نجیبه نور د لاوري د جورجان مرکز شبرغان خار کې د پولیسو د یوې حوزې امیره ده. اغلی د لاوري د پولیسو په لیکو کې تر شاملې د وړاندې په یو لری پرته ولسوالۍ قوشتېپه کې اوسېده. هغه مهال پلار د طالبانو غړی و. خو شپږ کاله وړاندې خپلې اړیکې د طالبانو سره پرې او له خپلې کورنۍ سره شبرغان خار ته راغی. 25 کلن نجیبه د روانې اونې د شنبې په ورځ په جوزجان کې د پولیسو د حوزې امیره وټاکل شوه. امروز کې بر ما یک مسؤلیت سنگینه کې به دویم گذاشتن با صادقانه انجام میدهم. سرم که اعتمادی که کردن از این که اعتمادشان بیشتر میسازم. تامین امنیتی که مسئولیتی که در دوش ما هستن انشاءالله دیگه ای را دیگه نفتوار گزارش خدا به مقام ولایت و قمانان صاحب امنیه میرسانم. شپک کله کیږي چې میرمن د لاوري د پولیسو په لیکو کې دنده ترسره کوي. موږ وظیفه یې که انجام دادیم دستگیری مجرمین را اشتراک کردیم، عملیات ها اشتراک کردیم، چک پوینت اشتراک کردیم، گاز ما اشتراک کردیم، دیگه یعنی خودش یک فعالیت هستن. نجیبی تر پنځم ټولګي خوانځي لوسته پوځي زده کړې په ترکیه او افغانستان کې ترسره کړې دي. د جوزجان سیمه ایز چارواکي وایي چې په دې ولایت کې د پولیسو په مشرتابه کې د یوې میرمنې ټاکل ښایي د ښار په امنیت مثبت اغیز ولري. وایس عامر اوزه چرا خانما نه باشه، وایس عامر سم چرا خانما نه باشه، و ما میتونیم که یک ساحه را تحت پوشش امنی و کشفی خود بگیریم و بر مردم نشان بدیم که اگر فردا روز خدا نخواسته یک وضعیت خرابی در ولسوالی ها میاید، حتی میتونن که خانمای شهر بتوانند تامین امنیت کنند تا برادران ما آزادانه در خط مقدم جبهه برند و اونا او جبهه جنگند. د جوزجان په ولایت کې اوس مهال شاوخوا سل میرمنې د پولیسو په لیکو کې دنده ترسره کوي چې ځینې د شپې په عملیاتو، ګزمو، د مجرمینو په نیولو او د موټرو او کورونو په تلاشۍ کې هم ونډه لري.